خخوی داتا وی چه بندم خوشحال ساتا بندم خپا کوا دل ازاری دا بندم آلا بنده سر دوکا مکوا تگی مکوا دا مسلمان مالتا بڑی موا مالت موا غلات مکوا داکا مکوا دی مخپا کوا یاد خدی تا پا بد نظر مگوا مگورا یاد لور تا پا بد نظر مگورا دا چامور تا پا بد نظر مگورا خپل خور لره خپل لور لره خپل مور لره کستا لور تا استا خور تا استا مور تا سوک پا بد نظر لگی نو تا پی مرگو نکه نو تا ولی دا بل خور دا بل لور دا بل مور تا پس پک نظر گوره یا با دا ملی و سرکه غلا مکا و خشه نده کتا نسو غلا که تا جنگ پی که جگڑا که نو ولی بل نغلا که داکا مکا و کستا پا کور سو غلا که و داکو نو تا خواغ وجنه نو تا دا بل داکا ولی که ظلم مکو مسلمان سره که تا سره مسلمان ظلم کی تا سونا خپا که گی نو تا ولی بل مسلمان سره ظلم که نو مسلمان سره خ سلوک کول او خ خیگڑا کول او مسلمان سره زیاده نکول مسلمان نخپا کول دا مسلمان خاصیت داده المسلم من سلم المسلمون من لسانه و یده یه ده ده لاس او ده جبه ده ضرر نو بل مسلمان محفوظی ده ده لاس او ده جبه ده ضرر نو بل مسلمان محفوظی نو بلی مسلمان خپکه زان لسخ وخه بل لخوخ کا لا یؤمن احدکم حتی یحب لأخیه ما یحب لنفسه اغی پور تک سوچه مسلمان نشه جوڑه ده چه زان لکم شیخ وخه بل لماغا سیخ وخه زان لیو شیخ وخه بل لبل شیخ وخه دا سوچه مسلمان نه نو یو دا خخوی شو او دویم خخوی اغا ده چه اللہ سرم خخوی چلوا پروردگار مخب کاؤ تا اللہ نا روم بی خدا وی اذ یرفع ابراهیم القواعد من البیت و اسماعیل ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم چه عبادتو که روم بی بدا سوال که چه خدا عبادت قبول که چه عبادت قبول شی نو بیا با اللہ خوش آلی نو ستا سوال با اللہ بیا پورا کئی اللہ تقبل منا دا لوگوی عبادت منگو کستا کور مجور که خدا دا خو قبول که قبول سر تا پی رازی شا او دا غیر نفس اللہ ابراہیم علیہ السلام سوئی ربنا وابعث فیهم رسولا منهم اللہ زما پدی اولاد کے دا اسماعیل پدی بچو کے پدی اولاد کے خدا یو پیغمبر پیدا کر یو پیغمبر پیدا کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی انا دعاء جدی ابراہیم زد اخپل نکا ابراہیم دویم اگر چی کما دعا کری وا چی زما پا اولاد کے دا اسماعیل پا اولاد کے یو پیغمبر پیدا کا عظیم رسول اللہ مبارک فرمائی اگر دعا زما پا حق کے قبول دا رسول اللہ مبارک فرمائی رسول یتلو علیہم آیات کا ویعلمہم الکتاب والحکمت ویزکیہم انک انت العزیز الحکیم دیر زور اور ذات اللہ دیر لوی دا حکمت او دا علم ذات اللہ اغا پیغمبر چیزا والا سوال کم چیزا ما پا اولاد کی پیدا کا اللہ غلیو کتاب مورکا کتاب سے چیزے قرآن شریف پیغمبر سوکتے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم زنویم رسول اللہ مبارک ویزے دعائے مدما پا حق کی قبول دا کتاب مورکا قرآن چی دا کتاب لولی دی امت تا رسول اللہ مبارک قرآن امت تا ولست صحابہ تا او بیاسا پا کتاب پوی کی چی اقیم السولات سمانا دا منز پابندی سرکاو سشیدی منز سوخ بیکوم سو رکات بکوم آتو زکاة زکاة ورکوی نو پیغمبر با پدی پویی چی زکاة ستا وی سونا بورکوم چالا بورکوم کم وقتی بورکوم او پا کم سونا مال کے با سونا ورکوم یعلمهم الكتاب والحکم او بیاوتا دا دین نخی و خی دا دین آثار و توخی حکمتون و توخی سنت و توخی نقشی دا دین پولا پوی کی مثالون ورکی پوی کی منز بکی کدی اونا کسا چل بکی گی چا سر با قیامت کے پاسے نقشے و توخایا حکمتو نوخایا دا دین نخی و آثار و توخایا پروردگارا
او صد پارا و یزکیهم نو یو تعلیم د کتاب ور کوي او دا غین پس بس کوي یزکیهم دی ته بدا سے چلو نه خی کی د دې زړه با د ګنا نه پاکی بیا ها الکا پیغمبر رسول الله مبارک شو کتاب قرآن شو او سو کے پہ پوئے کرل صحابہ کرام پہ پوئے کرل او دا سے پوئے کرل یزکیہم دا سے صفا و سترہ کرل دا سے صفا و سترہ کہ تر قیامت پورے بد رسول اللہ مبارک دا شاگردانو او دا صحابہ پشان صفا و سترہ مخلوق پیدا نہ کی ذکر خو اللہ فرمائی ولکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنۃ پیغمبر مبارک ستا سو دا پرخ کل نمونہ دا نمونہ با پیجنے حالا با نمونہ دے انہ پیجن دے لہ نو تب سنگا دا حالا کہ بازار تا چی ٹوکڑا نمونہ اڑے دا نمونہ ٹوکڑا راکا دا نمونہ راکا نو اگا نمونہ بدان سر گردے کب نہ گردے نو لاول با دا پیغمبر مبارک نزان خبر کے نو حالا با دا اگا پشان زان جوڑے کن استا نمونہ دا نمونہ با معلومے کب نہ معلومے نو منگ دا نمونہ نا دا معلوم منگ دا پتہ نشتا رسول اللہ مبارک کلا پیدا دے پتہ نشتا تول خلق بارہ تاریخ بارہ وفات بارہ ربیع الاول باندھے دنیا لگیا تھا تو رسول اللہ مبارک جشن مناوئی پدے تاریخ پیدا دے تول پاکستان بار ملکون دنیا انختدا بارہ ربیع الاول بارہ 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 علماء تحقیق کرے دے چھ بارہ نہ دے تا دا پتہ نشتا حالا کرے میاشت تا خلق بارہ وفات ہوئی سو تا ہوئی بارہ وفات پدے بارہ دولسم در رسول اللہ مبارک وفات شوید ہاں بعض علماء دیکھیں تحقیق کی کہ دا بارہ در رسول اللہ مبارک دا وفات روزم ندا دا دولسم در رسول اللہ مبارک دا وفاتم ندا چی کم رسول اللہ مبارک کم سویلی دی پارفات کے دا جمعی پورز دا جمیر وز نہم از الحج دا او دا جمیر وز دو پا نہم از الحج رسول اللہ مبارک تقریر کرے دے او دا اغیر نپس نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بیا ذی الحج بیا محرم بیا سفر او بیا پا ربیع الاول کی دا دوار و جہان و سردار مبارک دا دنیا نتلے دے اگر وز علماء شمیرے لی دی اگر وزے دا غزینہ شمیرے لی دی او اگر حساب دا بخاری او بل حدیث خوزا طالبانو خبر دی تاسو تاغا نشم کولی نو بعض علماء دا اغی پا بنیاد بارا دا وفاتم نو یاد دا گل پرز نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم وفات شوی دی سو پرز باند گل پرز وفات تی پا دی دا طول امت اتفاق تی نو چی اگر حساب کتاب کئی کنا میاشت دے یو کم دے رشتہ لے کہ دا دیر شدہ دو میاشت دے لے کہ یو دے یو کم دیر شو بل دے یو دے دا دیر شدہ لے دا گل وزن جوڑے گی بارا دا گل وزن جوڑے گی نو منتا خلاول دا خپل پیغمبر دا پیدائش شو دا وفات تاریخ ندے معلوم دا پتہ نشتا دیرو مرگرو نوزت تا پوسکم چی سو کالے پا مکہ کی تیر کردی دی پتہ نشتا سو کالے پا مدینہ کی تیر کردی دی پتہ نشتا مکی صورتوں نہ کم دی مدنی کم دی پتہ نشتا رسول اللہ مبارک سو بی بیانے بی پتہ نشتا نکے سنگ کڑے دا دشپی منزی سنگ کڑے دے بی بیانو سر جن سنگ تیر کڑے دے بچو سر جن سنگ تیر کڑے دے گاونڈی سر جن سنگ تیر کڑے دے پتہ نشتا رضی با قیامت کے اللہ لبورزے اللہ بوئی دا رسول اللہ مبارک ما تعالی نمونہ لے گلے وا تا تا پتہ وا نا سنگا دنیا خو ماتا معلوم ہے دکھا حالکہ زمیدار پکشتا دعوت پتر چیزا با غنم پا کم عرص کرم کم امیاش بکرم لاؤ با پا کم امیاش کم پا کم عرضو کی بکم دکاندار تم پتا دا دکاندارم خبر دے دا خپل حساب کتاب نا دا سودا دے میاش کے دا والمو دے کے دا دی داری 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 او دا لوگان والمو خرسو مو دا پی خوری دی پاکستا دا پنجابی دی او دا دی او دا دی دا بروخ کرم او دا بٹنگ رہ کرم سونا منگزان پوئے کرے دے حالتا بیت اللہ تلار چی حج لالار چی غریب عمرے لالار چی قسم پا خدا کسا نہ خبری اس پتہ وطا نہ لگی یا کہ او سڑی لگیا دی عمرہ کی تواف کئی حجی سے ما تا خبر کولا سورا بحمد حجی سے بابا تواف کوئی ما توی بچے پختونو ودا خلق بکل ادری گی
دا خلق چی طواف کی دا با کل ادریگی میں ولی ویزا خوراغلی پی میں مات تشوی او گردم دا خلق خون ادریگی مو خی قتل کرو و بابا جی دا نو ادریگی دا خسرازی او سزی او چکره واو خبر دا خلاصا وا او سلا تا پا امرکی او سلی خبر کولی او سلی را دمخی دراغی وی جامو که لگی او صفا مروه تا روانو می اسکه وی صفا مروه تا زم کل سای کم منده واما می بابا جی صفا مروه تا و خلق علا منده و چه احرام کی کنه وی نا زخو چه اکتم توافو کم نو صفا مروه پسی کومو زخو بیخ دا مویست خب کیگو بنا دلس و ضرور پو کار چه سو کرار وانه دلس و ضرور پو سو نخلکو نتا پسکه دا شلو ضرور پو که بند جوڑه شلو نے تپوس کے چے دا گنڈیرے خرس کما نو کا ٹماٹر خرس کما نو کا گوپیان خرس کما نو کا دا کیبن و مرزو کے جوڑ کم کا تو رنگزو کے جوڑ کما خدا دکان جوڑو مچے دا تیل مال کے جوڑ کما او کا دا بلشی جوڑ کم دا بل دا دنیا سر زبن مینہ دا شلو نے تپوس کو حاج لزو پتہ نشتا عمرے لزو پتہ نشتا اس دا نیم خبر خدا اشتا کہا غریبانہ نلتر اس دا نیم خبر ما تا تیرا فنون کی گی جی عمرے لرا غلی امدلتا دا تواب بسنگا کوم او تب تب معلومت ندی کرلے یا رجی ندی کرلے دا سائے بسنگا کوم ایس پتہ غریب تنے لگی دین سر زمان مینہ نشتا خپکے گا ما نشتا مینہ محبت نشتا عشق دا خلے باندکار نکی گی عشق دا عمل باندکار کی گی مینہ دا خلی باندے کار نکے گی مینہ دا عمل باندے کار کے گی کتپا خلی پا تصبر ادانا پینزل لزرویز محبت عاشق رسول دا رسول سر محبت عاشق رسول اس تا مخ دا پیغمبر دا مخ پشان ندے تا تا دا پیغمبر مخ کل نخ کاری تا تا دا رسول اللہ مبارک چہرہ کل نخ کاری تا سر دا پیغمبر دا سر پشان ندے ستا اخلاق دا رسول اللہ مبارک دا اخلاقو پا شاید ندی تا سنو تا پوس کو ما پرے دے دا سلی پا دا مینہ کی رشتو ندی که دروغ جد دے دا دا پیو مجنون دے دا دا وین مجنون ندی مجنون پا لیلا عاشقو مندے بے والے کل یو خوا کل بل خوا کل بل خوا او دا مجنون قیسی نمو قیس مجنون لیونی تا وائی دا دیرو منڈو ترلو دا وجن خلکو پلیونی مشور کرو چلے ونے خشتا او دیر کولیو او لیلا تک تورا وا تورا نو خلکو بوی چی دا لیل شپیتا وی تک تورا وا نو مجنون تا چاوی چی تا سمر خشتے اسمر تورا وا دا خدای شان دے او پس لیوانیو دا بدی شو دا دی بدی شو دی نو خواب اللہ دیلو علیلہ کا خلق ہوئی دا خدای نیک بختی تا خوو گورا دا لک سمرا خشتا کولی در پسی لیوانی پنورونو گردی پا منڈو سر دیوی نمی دیکھوا نمی لگی اما جنون تا خلق ہوئی گورا تورا چوڑای دا سب پی کیزان دی لیوانی کڑی دی وی تاس و تا زمان پستر گو ندی کتے لی کر تاسو زمان پستر گو ندی کتے لی تاسو پخبل استر گو گو رہے نو چی دا دیر پلار خوپا بچی خوپا کیے گی نو پلار رو تیرا دا بچے بیت اللہ تزو یو دواء لدے بوزما او اخیری زی خود دا دواء مغا دے چی دا خدای نو غوالو چی دا دیغا مخلاص شے پلار پا مخا کر اگا زمانہ کی خورش کمو بیت اللہ تے بوتا او دا بیت اللہ پا غلاف کے والا سر وردن نکا او پلار و تاوی بچے جالی و تا پلار بچے زی یو دواء کو ممین پی ہوایا وایا بابا وایا بچی اللہم ارحنی من لیلا وحبها یا اللہ ما دا لیلا و دا غید منینا دمکا اللہ ما دا لیلا و دا غید منینا بچی دا دواوکا کتا دیگا مخلاص شوی دا پنورونو گردے دا پا بارانونو کی منڈے وی دوڑے چی دی نشتا غرک شوی اللہ وایا بچی غلے دی اللہ بچی وایا کن اللہم ارحنی من لیلا وحبها اللہ دا لیلا و دا غد منی نمی خلاص کی ما دمکا فشاو بچے دیسا وی لاسی اچھت کر اللہم من علی یا من علی بی لیلا وحبها خدایا یو احسان خورا سروکا
یو احسان وکا ادا چې د دې لیلا سره خو مینه نوره زیاته کا د دې لیلا او د مینه نوره زیاته کا پروردگار احسان وکا او پلار الته په سکون او پلت او شورو کلتا مردارا هلاک شما را وست چې دې غمه بخلاصې لته خو نور غواړې ته خو نور غواړې نو یو شعر یې وته وې یو شعر یې وې اللهم لا تسلبني حبها ابدا یا رب لا تسلبني حبها ابدا يرحم الله عبدا قال امينا يا الله د لیلا د امینه خو ما نه چته لر نه کې اوس پلار ته لر اوسته دی دې څه کوي یا رب لا تسلبني حبها ابدا الله د دې لیلا د امینه ما نه لر نه کې در نه خو نه کې يرحم الله عبدا قال امينا خدای زما په دې دوا چې کوم بنده امین وي پاغه رحم وکي مطلب دا چې بابا امین پی وا چې خدای دې باندې رحم وکي امین پی وا چې خدای باندې روز دې تلل نو واقعي چې مين اړه کې راشي بیا دا سي مين بیا نه پنوري نه پنوري نه په بادي نه په باراني بیا حضرت ابوبکر رضی اللہ عنہ غرمې بروته رسول الله مبارک د غرمې روته اوږي حضور پاک نو چې روته حضرت ابوبکر صدیق مخې لا ورغه د غرمې خلک خوب کې ابوبکر څنګه روته وی دا الله رسوله روتم ما وکړه چې په حضور پاک مستر گیولګي او د مخ ته ولا لګل نیغ نیغ وګورم مخ ته لګ نیغ نیغ وګورم دې ته مینا بیا وای ابیا مینه دیتا وای پیدا وفات در رسول الله مبارک نه پس یو بی بی سترګه وسته خزا سترګه بس خزا سترګه ستر خو خنه دی خدا یو انداز تر رسیدل دا عشق یو انداز د دې سوک زاد لند کړه وی پاغ سترګو بس او کوم چې رسول الله مبارک په نخ کړي او اغه حضرت بلال رسول الله مبارک ته بانګونه وی لړ شام ته تختې اے بلال دا سکه شام کې سکه مدینه دی پرېخوا رسول الله مبارک کله دی پرېخو خلق خودی پسې ارمانونه کوي خلق خودی پسې تمناګانې کوي دا سکه آها پاغه مدینه به سوکم چې رسول الله مبارک پکې نخ کړي خانو شام کې د تخکاری سکه شام ته ځي وې نه کنه نقشې مې پړ پرتې دي نقشې د بلال پړ پرتې دي چې به مې بانګ وې نو په یو سترګه به مې په قبلې ته کتل او چې حضور پاک په مصلا ناستو نو په بل سترګه به مې غته کتل نو ما به په ډېر شوق چې بانګ وې او په مینه نو امیم یاد دي چې رسول الله مبارک یو ځل ما ته آواز وکړ بخ بخ یا بلال واه واه اے بلال نو نن چې زه بانګ ویم نو هغه مصله باندې هغه چهره ما ته ښکاري هغه بخ بخ ویلو والا واه واه ویلو والا شته څوک نو په شام کې خوب کې رسول الله صلی الله علیه وسلم ولید نو په خوب کې ته حضور پاک ګیله وکړه بلالا دا وفا دا بی وفای دا یارانا دا دوستانا اذا لالم تم لالی بس خو چې ویښ شو ویمانه رسول الله مبارک ګیله کوي نو راغې مدینې ته نو چې مدینې منورې ته راغې صاحب جشن شو په مدینه کې او بلال راغې نن به بیا هغه بانګ ویلې کېږي چې کوم به بلال د رسول الله مبارک په مخ کې وي او نن به یو ځل بیا د حضور پاک نقشه مونږ ته راجم دی شي هغه دور به بیا رایاد شي اغه سترګې به مو بیا ډکې شي اغه زړونه به مو بیا ډک شي اغه نقشه خو به لګ راخکاره شي کنه بلال را ورسید خزي ماشومان واړه لوی دا په کوټو ورته ولاړ دي او خوشاله دي چې سو میاشتې پس د حضور پاک د جو نقشه نن منتخ کاره کیږي خوشاله خوشالي ده بانګ وخت شو بلال الا شابه وی نه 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 بلال بانګ لنه نه
بلال نه حضور پاک گیله کړی نو ځکه راغلی بانگ له نه دی راغلی بانگ به بلال نه وای نه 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 خامخا به وی نو حضرت حسن و حسین دا نوسی د رسول الله مبارک ور په جرګه راوستل وای وای نو دا جرګه به څوک چته منی د دې بچو ماشومانو جرګه او هو وی وجنې مې کنا نو هغه ځای ته وختي د حضور پاک په جون کې بیا کم ځای کې بانگ وی نو چې بانگ یې شروع که کنا اشهد ان لا اله الا الله تو رسید او بیا وی اشهد ان لا اله الا الله او بیا وی اشهد ان محمد رسول الله او د رسول الله مبارک دی نوم له ورسید په ځمکه پریوت بیا هوش شو وی وجنې مې پرېدی مې نه وی زمګه پریوت به باقی نیم بانګي وي باقی ونه وي دیتا مینا وای دیتا مینا وای حضرت عثمان رضی الله تعالی عنہ مکی ته زی بڑے والی دی بڑے نہ خلک په انسیو چتی دی گیټو دی نیم پاندو کی دی رشتہ داران راه لري عثمان داسکه پنسی دی نیم پاندو ته رسول دی داسکه خلک د پور خان دی زمون عادت خدا دی چې پنسیلان دی دي در باندې چل شوی دی ټول ماشومان در پورې خان دی ښځې خان دی سړي در پورې خان دی او هو اترکو سنت رسول الله صلی الله علیه وسلم لهؤلاء الحکما هذه عزرة رسول الله صلی الله علیه وسلم د دې قمقلو خلقو د وجه د رسول الله مبارک سنت پرېدم دا د پیغمبر د لنګ ځای دی دقه زید دیتا مینا وی جامان دا پیغمبر پشان او پا دا حضرت حذیفه ابن الیمان نا پا فارس کی نوڑے غرزیگی پزمکا نو رسول اللہ مبارک فرمائی کی نوڑے پزمکا و غرزو چتے کا مجھے کم خور لگی دری دیا گا تلری کا باقی خلیتا وجہ ان ولای پزما ک پری وته لروچت اکړه دغه چلی وسره کا خور زیته غردو باقی خلی ته بس مجلس کې زاړه وزیران او مشیران او خلق ناسي یو بل ته سترګلو دی وای دا وره دومره حیرت ناک هغه بل را والا کنه ورای خور نه واغشت دی په پیشو چا وته وی دا ټول در پورې پټ پټ خان دی اوهو وی دا پیغمبر سنت دی قمقلو لفریدم دې ته مینا وای دې ته سیرت وای دا سیرت نه وای چې ته لګیا یو دغه یو ورځ باندې خوشحالي وکړه بیا چوټی دې ته سیرت نه وای ها د رسول الله مبارک پیدایش باندې چې کم سړی خوشحاله نه شو مسلمان ځان ته وي دا د سر نه مسلمان نه دی د خدای وي چې څوک د رسول الله مبارک په پیدایش باندې به د خپلې خوشحالۍ اظهار به کوم زم الحمدلله چې ما له خدای دا تخولي پیغمبر او که یو سړی دا ولې دنیا ته راغلی دا ولې پیدا شوی او دا سړی نقشه ختم کړی او نوی دین یې خور کړ دا مسلمان کې دی شي نه دا خو زما د زړه ایمان د جذبه ده زما خو لیکن دا نه چې صرف دا یو ورځ خوشحالي وکم بیا چوټي بیا مونږ هم نکو بیا د پیغمبر نقشه مانه یې د پته نشته هیڅ نه نیم خبر دې ته مینه نه وایي مجنون راغی د لیلا د کوڅې ته مخامخ ناست دی بیابان کې ناست دی د لیلا د کوڅې پلارو کې ایسا نہ ناستے کہ چتا دا رہوا تھا ما پلوی مولید لاسے مولید لقد امر على الديار ديار ليلى اقبل ذا الجدار وذا الجدار وما حب الديار شغفنا قلبي ولكن حب من سكن الديار ها ده ليلى پکوسو گردم نو کلا دا دیوال خلومو کلا دغه دیوال خلومو وی پا دی دیوالونو عاشق نیما پا دی دیوالونو که دن نا چه سوک پراتی دی پا غی عاشق نیما آغا عاشق نیما در رسول اللہ مبارک پا کلی که حضرت امام مالک خوند شخصیت پا سور لے نگر دی چاورتوی چه داولی پا سور لے نگر دی رسول اللہ مبارک گردی دے حضرت ابوبکر گردی عمر گردی بلال گردی او تہ پسورلے پدی کلی کے نہ گردی وی تخ پوچے گردم دینہ میرا غیدن نشتا خام مخاب گردم خو جے کما خور کے لان رسول اللہ مبارک پروت تے نو مالک پپا خور کے پسورلے نہ گردی
دې ته مې نه وي نه شو دغه نمدون نه شم کولی تاسو ته به څه ویم خو جلکی ده ته ویم سیرت ته پیغمبر دقه ده چې د هغه په طریقه عمل وکړه نه چې د هغه په پیدایش یو ورځ خوشحالي وکړو بیا چوټي کړه او د هغه د پیدایش پر ورځ خیرات وکړو بیا چوټي کړه نه د رسول الله مبارک پشان شکل جوړ کا دا هغه پشان عقیده جوړ کا دا هغه پشان اخلاق جوړ کا دا هغه پشان کردار جوړ کا نه شو کولی سل فیصد یو فیصد ہو کا کنا یو دو فیصد ہو کا کنا ہاں چې کم پرز دی خامخا بے کے چې کم واجبات دی خامخا بے کے تم اخو انگریز خوخ دی تم انگریز خوخ دی دا هغه جامه می خوخه دا خشته ده تم اخو انگریز خوخ دی دا هغه شکل می خوخ دی هر اته مزیدار خیر زما خو انگریز خوښ دی د هغه په شان جامه مې خوښه ده د هغه په شان سر د هغه په شان ګیره خفه کیږم نن خو ګیره کې نقشې جوړې شوې دا لابیلې خنداګان په ګیره کې للون کړی دی للون للونو ته وایي کړی دپر لاله للون ګیره کې للون دا اوس څه کوې اوس چا په ګیره کې دلته خریلې ده او داسې کړې ده او دلته پکې پنج غاخې راخکلې دي دلته پکې ګوټ کړې دي چا دلته پټې نه پرېښې ده دا باقی خریلې ده چا پکې دلته کې پنجه جوړه کړې ده چا ته سرو جوړه کړې ده او چا دلته کې داسې هغه بل شان شی غوندې مې بل ځای کې ولیده چا یو شان مړه نو د پیغمبر شکل پورې خندا کې خندا کې ولی د پیغمبر نقشه د تسپک اخکاری تو با بس اللہ تسر بس وجود شا رو با دی نیسی و اللہ کدی بیا پریدی مکو توقی خنداگانی مکو پیغمبر پوری خندا مکو رسول اللہ مبارک د خدای دیر لوی نیاز بینده اللہ تا دیر محبوبو د خدای محبوب تسپک مگو را دا اگر نقشه پوری خندا مکو دا خدای نو یاریگا او دن تبی مسلمان سمے پرے دا مزے دار ہے پرے دا خشتہ پرے چی زندہ رو او کہ نہیں پرے دے وے خرائے وے دا گناہ کم گناہنگاری گناہنگاری گناہنگار خو استہزاء و ٹوکے ملنڈے خو مکاو ملنڈے ولے کے نو مجمون اللہ تکینا استنو لیلہ تچاوی اگا پاگل خورا غلے دے اگا زنگل کے دتا ناس وی دے سخوری وی سم سخوری پلار کور پیدل تا نیشتا او نے پٹیشتا او نے سزمیدارشتا نو یو وین دلے یو جام پیور کروی دا دیخ نیک بخلے ہو سکے دا خوز کی جام پیسے با مجنون لو رسے دا چی پیور رسے دل مجنون تا غوین زوئی اندا پیو سکا آگا غریب پا پیو کم دیو او پا پلے شک کے پروتو ندا پیو سکوئی کم دیو دا کم دیو نرور ندا لیلا را کردی پیو سکل تاریخ کی خدا قرار دی چی خوشحال شو پیو سکل اسیزا پا دیو لکی ویما پدې زړه کې چې وته وی چې دا لیلا را کړی دي چې دې غریب بسونه په غرو ته چور لکونه والی ہے سی بزرد ته نخری بے کړی او دې پورې لیلا لاس جنگی دلی دی ناغی پلاس دا چیلے نے اوتی دی او غیر اللہ پیو کیا چولے نظر چی سپی اخ کلی دیوالی کلی جی پی بے تیرے دل سنگا پی اس گل سال لیلا بل جام ورکا او یو بل چې د سو خبر شو چې لیلا خو پی ورکی هغه راغی د دې غریب نه مخې ته ورخ هغه ونیو او ورخ پرې ور او چې دې پی وړل دی ویندې سار لا نو دا بل ورته وایي دا چې کوم مجازي عاشق دی وی څه کې وی دا لیلا مجنون دی عاشق دی دا پی وړل وی زه مجنون یم زه عاشق یم زه لیونی یم ډوړ جوړی نشته بس هغې وی ډېر اخله دلی پی ورکړه اخوار پاتې شو اوس لیلا پی ورکی او وین دی وړی دی بل لی ورکی دی مجازی لا هغه حقیقي پاتې دی چې سوره دی تیرې شوې نو لیلا وی چې یاره دا ورکه ګورو دا مجنونه خو نه دی خبر چې پی چا لتلی دی او ګورو چې دا واقعي دی عاشق دی په ما باندې او که داسې ګپ شپ لګی نو وین دی ته وی داسې وکړه نن دا جام یوسه او دی مجنون ته ووایه چې لیلا وینه غواړي پته به وسو لګي نو چې دله ورغی چې چا پیس کړي وه مجازي ورته وی چې جامې یوړو او دوی وی پی دې راونړل وی نن پی نشتا لیلا وینه غواړي وی پی راوړه وګی ما پی راوړه وی نن پی نشتا لیلا وینه غواړي وی پی راوړه وګی ما وی نن وینه غواړي وینه او تاسو وای
بیبینی والا غلیونی شا تا نزدی زپای والی ما که پیدا سرائی خوراکا کنی وی ناغن اغوار ناغل چی ورغی وی لیل اغی غریب خوی ورس پیس کری و باقی خود ایبل والی ظالم ورغی و بشیر جان نزد بشیر جان ورغی چی خود والی ناغل بل چی دی اغلا ورغی غاستی لا چی سنگا ورغی و تی لا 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 پیغ وی ناغواری آیا ورس غریب سکری والا وی راکا نو په یو اندام کې ستن منډي او وینه تر وباسي چې د لاس پېخ وخی که د مخ پېخ وخی که د خپې پېخ وخی که د خېټې پېخ وخی جامې ولا ډک نو دا چې موږ وایو د وینې مجنون د پیو نه خفه کېږم موږ د پیو مجنونان رسول الله صلی الله علیه وسلم حضرت علی رضی الله عنه بار راووتل چې بار راووتل یو بانډې سې راغی باندیسی نبی علیہ السلام تا وی چھے اللہ رسول دا ما قوم ما مسلمان کو او ما و توی چھے تاسو مسلمانان چھے نو خدای بڑی لوی رزق در کے خلق دنیا ری رنگ والی کن او خدای ما مالم در کے او خدای بڑی رزقم در کے او خدای بڑی روڑے در کے نو دا ما قوم مسلمان شو اسی مسلمان شو نو قات پر آگے ہوگی دی چھے لوڑے شو اسی اریکم چرانا واپسو نتختی زمان بابا جو یو دل خبر کولا دی بادرخیلو کندی که یو سالیو خنومی نالا مغمات نوم مغشتیم ویچه خلقو پس لارل چرا زم منزل ویچه زم من نکو وی منز بی ما پوری منز پیره دی خوانی بوداگان مجیبم وی خیر خلقو وطاوی چه نایا منز چا پوری سپیره کیگی نا تر عذاب بختور دی رزق کی برکت پیدا شی خیر بشی وی جمعت تیرا و سودا سپیو وچې په مانځه څنګه ودرېده او سجدې له لاړ د بدو رشامتو په سجده کې هلته چې د مچۍ پرته و په دا تندي ټاک ورکړ برکات له وتښتې به او چغې جوړ کړې زهته نه یم چې ما پورې سپېره دی زهته نه یم چې ما پورې سپېره دی نو باید سړی سپېري او د زور لمونځ وي قبول نو خبره دا وه چې هغه اوس وی تښتي واپس رانه لاړ نه شي د الله رسول زما سو مدد وکړه خلق ناجوړ شو یو سړی رسول الله مبارک یو صحابي وای وی اسالک مرافقتک فی الجنه وی په جنت کې ستا مرګرتیا غواړم جنت کې ستا مرګرتیا غواړم وی سوچو کا وی نه غواړم وی ګوره سوچو کا لګوندې وی غواړم وی ګور یاد وساته که جنت کې زما مرګرتیا غواړې نو فقر له لوخه تیار کا غریبی له لوخه تیار کا چې څوک جنت کې زما مرګرتیا غواړي چې ما سره بی نو اغل فقیری او د رزق تنګی دونه تیزه په منډه وردی لکه سیلاب چې په منډه یو ځای ته روان خدای دې مونږ ته خیر کړي مونږ ته دې خدای خیر کړي ویریږو قسم په خدای مونږ یې مفتو کې خو زه خو یې مفتو کې غواړم وروره قصه اسانه نه ده ګرانه ده خدای دې مفتو کې مونږ د رسول الله مبارک ملګري کې هغه وی څه د بورې زیو وی څه خو بویا کړه رسول الله مبارک ته باندې چې دا قصه وکړه چې رانه خلک واپس ځي مې رزق به راشي او رزق لاړ نبی اسلام علي صاحب ته وکتل چې څوک علي صاحب چې سم نشته یو یهودی ولاړ دی زید ابن دسینا یهودی او په یو مقصد راغلی دی ورته وایي که زه به دله درکړم پیسې قرض خو په یو شرط چې د پلانکي سړي د کجورو باغ دی هغه کجورې به راکوې نبی علیہ السلام ته وینه د سړی د باغ نوم ماله دا ګنا ده مطلق اوه چې دونه کجوري راکا کدا هغه باغ کدا بل کدا تاسو ورو د هغه باغ د کجور واده او کومه هغه باغ کجوري ونکي او یا او کې وغه ودوړيږي یا خراب بیا بس کیږي نو یو خاص باغ مې ادا وا او اوه چې دومره کجوري راکا بس ویټیک دا اتیا مسقال سر زر بز درکم مال به دومره کجوري راکې دا اندازه وته نبی علیہ السلام ټیک شو اغا سر در اتیا مسقال واغشتل او پیغمبر مبارک مجیب بس سخی دی او باندیسی لی ورکل وی زه خو انصاف ہو که انصاف او دا پا دی خپل قوم دی تقسیم کا دی تا مؤلفت القلوب وی پیغمبر علیہ السلام خبل چند سخی ہو کنن یو باندیسی وی اتیا مسقال یو مسقال سلور نیم ماسه تقریبا سر در دی دیگه اختلاف پکشتا خو سلور نیم ماسه سر در او دا اتیا مسقال دی ته ضرب ورکا یہ سونا بده جوړی وی دا یو سا او د انصاف د کار ور
چې هغه نیټې ته یو دوه درې ورځې پاتې شوې رسول الله مبارک دی یو جنازې نه راته نو یو ځای کې سوري ته دیوال کېناسته دغه ځای د ابن دسینه ورپسې راغی او دوه درې ورځې پاتې دي او سره حضرت ابوبکر هم ناست دی رضی الله عنه حضرت عمر هم ناست دی رضی الله عنه نور صحابه هم دي دا زید ابن دسینه د یهودي ورته وایي وایي ما له خپل قرض راکړ خو دوه درې ورځې پاتې دي کجورې راکړ او فورا یې بدرت شروع کړل تاسو د عبدالمطلب بچی چې یې کنه د خلکو پیسې خوري خلکو نه مال والې بیا ول نه ورکوي او د خلکو پیسې خوري او ما نه مال واغېسته اوس نه راکې یا د خدای بنده دا خو لا دوه درې ورځې ستا پاتې دي کنه نو عمر صاحب خو ناستو په موقع هغه وایي په ارام کې نه ګري که نبی علیه السلام نه وې اوس به دې سر هلته پروتو تا نه ورې دلته پرته وه خو دوه درې ورځې ستا قرض کې شته په دې طریقه څوک قرض غواړي پلار نکاح خلکو له کندې بیا زمونږ په مخ کې زمونږ پیغمبر ته بدرد وې ولې مونږ څه شوي یو غیرتي خلک خوشتا رسول الله مبارک مسکی شو په کار دا وه چې هغه سړي ته یې ویلو چې او کنه عمر ټیک وایي ستا خو دوه درې ورځې شته کنه رسول الله مبارک مسکی شو او حضرت عمر ته وایي وی عمره تا نه مې له دې خبرو توقع نه د دې خبرو امید نو تا نه زما د یو بل څیز توقع وه زه محتاج یم ما ته به دې نصیحت کړی دې محتاج یو ده ته به دې نصیحت کړی تا ستغیرې ورته ولې وې ان لصاحب الحق مقالا څوک چې قرض غواړي خامخا دوه درې خبرې کوي نو زه محتاج یم دې محتاج او دې څنګه محتاج ده ته به دې وایي چې قرض غواړي په نرمۍ وغواړه تاسې به دې ویل او ما ته به دې نصیحت کړی څنګه نصیحت چې د الله رسول چا نه قرض والے درې ورځې مخکې ولا تیار ساته زمو دا دې تب دې ته پیغمبر وای زه حیران یم چې الله رسول الله صلی الله علیه وسلم له کوم اخلاق ورکړي کوم خوی خدای ورکړي ځکه خو یو د بل چې خپل خوې دې سمې د بل نشي سمو وی عمر لارشا دل خپل حق ورکا وې دل تراشا یو دو منه ولا زیاتی ورک رټ او درټ چې غلا له خپل حق ولا ورک دو منه زیاتی ورکول زید ابن دسینه وته وی وی دا ولې راکې دا ما حق پوره شو وی دا تا ته مالک او چېړلې نو حضور پاک فرمایل چې لګ دې خپک یو دو منه ولا زیاتی ورک دې ته مینا وی بیا وته وی عمر ما پیجنې وی نه وی زید ابن دسینه مینوم دی د يهودي او د يهوديان هغه علامه الوی مولا وی اقب نوی تا دا خبر دی مون پیغمبر ته ولی دا شته دی ولی دا غسر ته نه کوم اثر ته دوم الوی عالم کې یو نا پوی او کې نو بیا څه خبره ده دا مون پیغمبر دی دومره بی عزت تک دومره سپک دی ورته وی خدا عزت بی عزت کولی سوک نشه پیغمبر له خدای عزت ورکړی دی خو ستا په ګومان کې تا دونه بی عزتی وکړه او ته سوی وی عمر ما په خپلو کتابونو کې د اخر زمانه د پیغمبر چې کم صفاتونه لیدلې او مې پکې ټول مونتی او دوه پکې پاتې ټول مې مونتی او سو پاتې دوه یو دا چې د سره څومره جهالت کې کنه نو دې به د غصه په ځای صبر کوي چې څومره جهالتونه کې او غصه کې دې به د غصه په ځای څه کوي صبر به کوي یو به دا صفات دا غصه او دا صبر مقرر شي غصه به نه کوي او صبر به کوي او دویم څه چې هر څومره ته د سره جهالتونه کې هر څومره کې نو دې به د هغه جهالت په مقابله کې د سره احسان او خیر ښېګڼه وکړي بد به نه کوي وی عمره وی دا دوه صفتونه دا مې قصدن چېړه قصدن مې دا باسونه کول بې عزتي مې غرض نه وه ما پکې هغه دوه صفتونه کتل نو اومې مونتل پکې نور مې پکې مخ کې مونتی او دوه مې پکې اوس مونتل نو عمر راشه ما سره لاړ شه د مسلمانې ګر نو لاړ عمر و سره شو نو رسول الله مبارک له بوت نو اغه زید ابن دسنه يهودي مسلمان شو او یې مال مې مسلمانانو ته بیت المال توقف دې تخلاق داسې سیرت په کار دی چې هغه سیرت سره کافر مسلمان شي زما سیرت نن څه دی نن زموږ هغه سیرت دی چې زموږ مسلمان زموږ د لاسه کفر ته روان دی کافر مسلمان کوي راځه جمعه ته مونځ کوي ښه جمعه ته راو سپلی وبا سپلی وي لاس کې ونیسه چې دن ودا ولې عبادت خانې ته به سپلی وړو یو کنه د وړو ولې
خدا مانزه زیده مقدس زیده نو سپلی باغی تولو وی دا خلق پتای دن نولو وی پتای وی آو وی سوکو یهودیان عیسایان کافر نه نه دا مسلمان وی سلام علیکم وی اغا دین منه دیخ وقتی مسلمان دا مسلمان نسپلی پتای شتانن که نیشتا سیرتا جمعات تا لال شه او ال تا دا قرآن شریفونه که خودل او پاغی و خطه و پا کیکو زیده جمعات نا او تا پیغمبره شیقه سیرت دا تا سیرت بیان تا جمعات که خلکو نا سپلی پتای مسلمان منز کئی خدای تا ولار دی اغا اللہ تا ادری دو تا تی سپلی پتای دا سیرت دی مسالہ کی شگی گرده دا سیرت دی پیو که او باچه دا سیرت دی تماتر والدی لان نکلی غٹ پی دا پاسکلی دا سیرت دی اب سر تا بدل تا غریب ولاری درخواست بیلاس گئی پا موبیل لگی خبری بکی الکا دا غریب دا تا ولار دی دس خطوہ تاو کا اب سر سر دا سکے پا موبیل لگی چگی دی جوڑی کلی بل سرا تخواہ کے ولار دی دا سیرت دی دا سیرت دی بابو تا با ولاری مال دا کارو ککینا اولا گئی پا موبیل بکا پیشا پی لگی خلق سر وقت دائے کے تنخار دے لے دا سیرت دے دا پیغمبر سیرت ہم گپ شپ لو بیٹو کے جوڑے کری دے یا اور چوکم قومیں گی دیو یا اور چیدینو آگا چراغان دے اور یا اور جلسے و جلسو نا دی اور یا اور اس پروگرامون و ملادو نا دی اور باس دا عشق رسولی دے حالتا پیو کیو با چی عشق رسولی حالتا مسلمان لدوکا ورکی عشق رسولی التا دو نمبر شیپا ایک نمبر خرس ہے عاشق رسول التا چین کی چی سامان علی نوی پی میڈ ان چین آمی لیکا پا دی میڈ ان سنگاپور لیکا پا دی میڈ ان جاپان لیکا پا دی میڈ ان انگلینڈ لیکا اچینی تاوے ولی چی مسلمان پی دوکا کما دا تا مسلمان دا تا سیرت کے دا سیرت رسول دا تا عاشق رسول ایمان او زب سیرت عمل کم او ملا سے از تقریر آتا ہو که شابا او نن سیرت النبی جلسہ دا او نن دا میلاد النبی جلسہ او ما تا تقریر ہو که او زب آلتا اگا چین والا اگا زین پیس بک باندی یو شے شیئر کردی دی ای مسلمان دا پاکستان راجی دا پاکستان مسلمان نو ای ما باندی کمزور شے جوڑ کی دا لگو پیسو وی میری انجا پان چولی کا وی که دا روڑے وقت چیزو تیم چرا دا چی مونگ سر روٹے اخری وی نستا سو روڑے را مدن اخرم دل سر پو ڈوڑے نخر مرام دا او دل کن رو پو دوکا میں اوکا دا علالا مالا نو سب ہوئے کم کم باو جالو غریب و جالم کمالدار و جالم ملا و جالم کامی و جالم افسر و جالم نوکر و جالم صدر و جالم وزیر اعظم و جالم وزیر و جالم زان و جالم چاکی بسونا دا رسول اللہ مبارک سیرتی زان نبا شورو کم لاوال گوری زان نبا شورو کم بیا با دبل نشورو کم دا پیغمبر مبارک دا سیرت دا بیان مقصد سده زمارونو ولکم فی رسول اللہ اسوتن حسن من کنن زان بدنام کم زانم بدنام کم چیز سمر تگی کی گی تگی نو پاکستان پاگی بدنام دا پاکستان مسلمان پاگی بدنام پا دوکا دا پاکستان مسلمان بدنام اے ماتا یو سلیوی روس کے لئے سپلے پالش کی گی پا مشین کی اپا جو پا گوتو ہوئی نا پالش کی گی دارتا چاوئے نا حل تا پاتے کی دا پا مشین کی پالش کی گی ناغی قانون دے سپلے پا مشین لور کی پاکی بکی دے پا دے خلکی نا بیزان تراکا گی دن نا پا پالش کی نا جی پالشی بار بیدتا رو گرو دے نا بلا بکی دے ابا زان تراکا گی نا بلا پالش کی نو چاہے اگر روپے دان تراک آگی نا اگر دوے میں سپلے بر تراک اور دائی نو خالق روسی آنم دا چر کی دان تراک اگر پلہ سکہ دا روپے دا بس مشین کی لومبے را اور دائی وہ دوے میں رنیس نیسی چاہے اگر سکہ کی دی دوے میں را اور دائی پاکستانی ورہ سرسے چلو دلال نو یو سپلے دی مشین کی ورک آگر پالش پائی را اور دو نو بلے بل مشین لیا اوڑا بلے بل لیا جی بل لیا اوڑا چاہے کی ورک نا آگر پالش کن راوی اور دو بس دا کار خوش ہو دا کلومبے خورا گردائی بے پیسو پالش پہ اس تی روسے را گئی چی اگر مشین کی خپل بٹور کا او جی سنگ اعتراخ کا اگر تیو نہیں ہو اخ خدا آیا ابل مشین کے چی روسی بٹور کا اگر نہیں منی ہو اگر فوراں کمپلینٹ ہو کا چی دا زمانگا مشین خراب شوے
دا خود به منی ول پکار دی دا خود به من نه نسلم به نسی اوس ماشین خو خل نهسته چې وته و چې غلم به پاکستانی پالش کړي زمارونو خیر خیر کړه مسلمان سره کړه بد بنه کړه حکومت سره هم دوکه نه کړي او حکومت به قوم سره هم دوکه نه کړي او چې خکه ادمون پښتانه خو یې ښه مه کوه نو بد نشته نه دا غلطه خبره ده ښه کوه که تا سره بل ښه نه کوي الله به جزا درکوي یو هلک په لاره روان دی یو هلک او هغه د کمپنۍ د مشهورتیا شیدونه خرڅو د کمپنۍ د مشهورتیا خلک خرڅوي که نه څوک بنین څوک جورابې څوک دا بار ملکونو کې هم وي دلته هم وي شیدونه یې خرڅول نو یو دروازه یې ټلی والا یو بوډای ښځه والا راووته په هغه ملک کې دا بوډایګانې ځان ځان له په کورونو کې اوسیږي چې بچی وادو کې نو بس بیا بوډا او بوډای چې دي نو هغې له ځان له دا کوټې موټې جوړ کړي ځنګلو کې ډوډۍ والا ورکوي یک پکې کې چې راووته وي بچی ولې وي دا د کمپنۍ د مشهورتیا شی دی او دا مې راوړې بچی ما سره خو پیسه نشته زه خو ډېره غریب یم دا خو نشم اخیستی خفه کېږه مه خو ته لږ ودرېږه یو منټ یو منټ ودرېږه دا بوډۍ لاړه او دې له چې سرکار کوم پی ورکړی وو نو په ګیلاس کې اقا پی راوړل او یخ پی مزې دا او دې لک لیور کړ بچې وي زه خو غریب یم دا سودا در نه شم اخیستی خو دونه په تا پوه شوم چې ګرمي دې هم شوې ده او تږې مې او اوږې ما ته معلومېږي آن دا ګیلاس پی وڅکه هغه لک هغه ګیلاس پی وڅکه لا بوډۍ کور ته لاړه څه موده پس ډېره موده تېره شوه ډېره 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 دې بوډۍ ته هارټ اټیک وشو د زړه اټیک وته وشو ګاونډیانو یوړه هسپتال چې هسپتال ته پرایویټ هسپتال ته یوړه چې څنګه یوړه هسپتال ته دا بې هوشه وه ډاکترانو وویل چې له دې خو د زړه والونه بند دي اپریشن په کار دی فوراً یې والا اپریشن کړی دی فوراً غټه سرجري کړې ده او والونه د زړه بدل کړی دی او چې بوډۍ په هوش کې راله وی کتل چې دا د کم دی پرته انرسانو ته وي ډاکټران دا کم دی دی وي دا خو پرایویټ هسپتال دی وي دا څه چل شوی دی وي دا تا ته زړه ټیک شوی بې هوش شوی نو چا راوړې نو موږ دلته علاج وکړو چا راوړ چا راوړم نشته او هو بوډۍ ځان ته په ژړا شوه په خیر وشوه چې خدای دې زما ګاونډیان هلاک کړي دا پیسې به څوک ورکوي دا ما چې دلته کې دا کوم اپریشن شو دا خو د شپږ اووه ټوله ګروپ اپریشن دی ډوډۍ دارو درمل خدمت دا به څوک ورکوي زما ګاونډیان دې برباد شي خو بس مړه به هم خبره به خلاصه وکړم دا څه په جنجال ما سره پیسې کم دي دا به څه کوي بوډۍ د دې د وجې نه غریبه جاړي پیسې به څوک ورکوي بل به مې څوک ورکوي چا ظالمانو راوړې مړه به ومه چې کله دا هغوی ډسچارج کړه کاونټر لورله اوس بوډۍ ګوري که نه چې په ما خرچه به څو نه وي ورکولې خو نه شم خو دا به څه کېږي کاونټر والا ته وایي زما بل راوباسه هغه وله غاټ بل راوویستو وي ستا په ډیپریشن پنځه نیم لکه روپۍ خرچه شوې ده دوجې پر کې دوه شو نه نه وي خفه کېږه ما بوډۍ ولې وي هغه ستا په دې بل چا داخلي کړي دي ته راوباسه چا داخلي کړي دي هغې ته اعلان نه کړی دی کې لیکي چې پیډ پیسې داخلي شوې دي اوهو چا داخلي کړی دي تروباسه چې لاندې فایل تو قتل نو په انګریزی کې په هغه یو جمله لیکلې وه په انګریزی کې یو جمله لیکلې وه سو تینک یو فار اے ګلاس آف ملک دا ستا د یو ګیلاس پیو شکریا ستا ډېره شکریا د یو ګیلاس پیو شکریا او بوډۍ پوه شو چې دا خو هغه هلک داخلې کړی دي چې کوم هلک له ما ګیلاس پی ورکړی دی معلومات واغېستل چې دا هلک به کوم ځای پیدا کړم چې اوس یې زه شکریا ادا کړم وې دا د دې هسپتال مالک دی دا هلک چې ته کله راوړې هسپتال ته دی مشر ډاکټر دی او ته وکتلې هو دا خو هغه بوډۍ ده چې ما باندې یو وخت کې ګیلاس پی څکلی دی هله فټافټ اپریشن مله وکړې اپریشن دې وشو علاج دې وشو او هغه وی چې دا پیسې ما د طرف نه جمع کړي هغه هلک هغې نه پس ډاکټر شوی دی ځان له هسپتال جوړ کړی د هسپتال مشر انچارج دی ښېګړه نه روکېږي ښه بالکل نه روکېږي او که انسان سره روکه شوه رب العالمین سره نه روکېږي
کدا انسان سترګړان د شوتا وسره خوکل داغه کیمرا فیل شوتا وسره خوکل دا لا کیمرا نه فیل کیږي خ کوا او پختانوی په دیواله ورولا دا دا خمتل دی دا موجه خ کوا بد نشته نه خ کوا په دیواله ورولا الله به داغي بدل درکه مسلمان لم پکار دی من لم یشکر الناس لم یشکر الله چې چا سره خوکل ته داغي بدل خبر کا خبدل ورکا او که مسلمان نظر کی اللہ به نظر سے دمارونو د سیرت تر رسول الله مبارک مقصد سره ولکم فی رسول او در رسول الله مبارک نقش خپلک بس دا متاسو لخ کولی نقش را به کړی دا نو عقیدہ غسه عمل غسه اخلاق غسه کردار غسه عبادت غسه صدقه غسه یو بل سره ملاویدل غسه او کور بیبیانو بچو سره تعلق غسه کم چې د دوالو جهانو د مبارک سردار بس دا سیرت دی او د پیغمبر مبارک په پیدایش خوشاله اظهار هم ټول کو یو ورځ به نه کو هر ورځ به کو یو میاش به نه کو هر میاش به کو دغه څه شک دی دا د پیغمبر مبارک د سیرت مقصد دی الله پاک دې مونږ کې دغه سیرت پیدا کړي رب العالمین دې مونږ د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په نقشه باندې روان کړي او هغه څه خو ډیره ګرانه ده هغه خو مونږ د هغې ګرد تر نه شو رسېدی او چې کوم سیدونه زمونږ په غاړه کې واجب او پرس پراته دي خدای د هغې د پوره کولو توفیق راکړي چې کوم سنن او مستحبات دي الله د هغې د پوره کولو توفیق راکړي چې کوم حرام او مکروه او تحریمي دي الله ته مو تزړه تورکړي د ګناهونو نه مزړه تورکړي او خپل ښکلي پیغمبر مبارک ته مو د قیامت پرس سرخرو ودرې